مونږ حال دی نو سه بو یو وارس اله دا یو بل سره ملاوی گئی نا یو بل سره بدانه کوي یو بل سره بدانه کوي زلر ته یو بل ته غاړي ور کوي غاړي وایرس دین نه لګیږي وایرس د الله عذاب دی الله ناراض دی الله ناراض دی حکمتونو والا اغوی دیم اللہ تا رجوع کی او دا دسی و بار آغلی دا قصداسی خیلی گولی رنبی کفری ملکون اونیول چینی اونیولو امریکی تا ورسیدو یوزی و بلزی تاسی تاویم اغوی لم داد ایمان موقد اغوی دی ایمان روڑی اللہ نا دی رجوع کی قسم دے چین والا دی پسندق باندی ہوئی چی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اغوی دی ایمان روڑی کوایر اس پسترگ اولی دلو بے دی ماتا مختور کی کلمہ دی اغوی ویزا منگو تاسی سنگے ہو بسم اللہ الذی لا یضر ما اسمی شیئن فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم سردار کونین روایت انس بن مالک نقل کرے دے فرمائی سوک چو کرتی دا اوئی فتو عام باندے لا علاج بیماری تبے اللہ علاج گرزئی اے امت محمدیہ تدا کلمہ وے بسم اللہ الذی لا یضر ما اسمہ شیئن فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم وہ کرتی ہوایا کہ وائرس او لگی دو بے راشا مخراتا تور کا زماد پیغمبر خبر کلم دروخ کی گی نا خو علا چستا پخیتا کم حرام نہیں دیتیم مالی پخیتا کی پروتی ہوتے ہیں بسم اللہ اللذی لا یضر ما اسمی شیئن فی الارض ولا فی السماء فدی سبیگ ما بلی دا بیماری دن نوزی پر اے مال نزانو ساتا غیبت نزانو ساتا او اے رزق حلال گٹاو پا حلال طریقی خورا روڑی تا چکینی مخی و تلاسون وینزا او دوی وی چلاسون با پاک وینزی تو عام تا دیوس لگے دی او زان با پاک ساتی او دا بکی تا خوزمات محبوب ارشادو چی پاکی دی ایمان حصہ دا نیم ایمان دے تاسی خو نمانلا مردارانو اوس یو انگریز اوس دا دی وائرس بارکی او خبر ایجاد کرے دا چی پچمچو باندی خوراک مکوی وا وا بچہ مجھے خوراک مکوئی دا خونن نصور لسو وکالا اولان دی جناب رسول اللہ ویلیو دا یاد ساتھئی دیو اس دیتا او رسیدل چکا میں بھی پسکی دا پتریقو دا جناب رسول اللہ کی دا نتاسو خطپلہ شروع گئی کنا چروٹی خرو بسم اللہ وعلا برکت اللہ دا بھویو کنا بھویو لا سنے و تڑن بے او انزئی بازی خلق زمان دا سیدہ بازی کاروبارن چکل بازار کی کار گئی دا زګور مرچ اثر زمون تعلق وي نو بچ روټي ټیم راځه داسې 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 بس زمون لاسونه پاک دي بس کینی ورته دا پاک نه دي نبی علیہ السلام فرمایي روټي ته لاسونه پاک کو وینځي په اوبو باندې په کپړو خو نه پاکيږي ته مو مې سره په پلوا مور کا ته مو خو نه اجي ته مو مې نو روټي ته بل لاسونه وینځو دا معنا بنیر کم داسی تپوسو شو میڈیا والا ما دا سلے جرورا او سادہ مولائی ما بی تعلیم بی علم سادہ دا خدی تعالی فقیرم خوزد عام مسلمانانو تا دا میڈیا پا ذریعہ باندی رسوم چی یرونو وائرس نمی یرے گئی آسان علاج دا دے چی روٹھائی تا کینے لاسو نوین زی او چی روٹھائی نا پاسی گئی بے لاسو نا بے لاسو نا وین زی او یاد ساتھائی چی کلا ار تو عام خوری دور باندی وے بسم اللہ اللذی لا یضر مع اسمہ شیئن فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم دی جمی بیان ٹول زان سرا برابر کی او دا دعا کرنو کی یاد کی ایسی یرے گئی مگر میں یرے گئی ایسم نشتا نوائے رشتا ہونا بل سشتا او دویم دا چھتا چادر باندی حق تے پٹے میں ادا کوئی ردی قرضون اخلاص اول پکار دی لکہ پتہ لگی نا او چھے چاہ سرا معاملات کوئی دے نبی علیہ السلام پر طریقہ باندے اوکئی ذکر غلط معاملات دا زان سرا شر راوڑی نو اللہ جل جلالہ دی زمانگا اساس تولو کامل ایمان نصیبہ ہو گرزئی نو آئے رز دفارم دا وزیفہ منگور کوئی انشاءاللہ ایسا مرگرو بیگارہ بیتکڑے وا چھے مولی صاحب دید پارا صدا سے وزیفہ تاسی ہوئی چھے دا خلق یاد کی نو تاسی تمگم دا الفاظ زان سرا وائی بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه
شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. دا کلمات یاد کی وزل ساروی وزل ما خاموی ان شاء الله اس پم نه لگیږي. او مون دعا غواړو زکه انسانیت ته بیماری لګیدل مون په خپکیګو الله دې دا بیماری دو ټول انسانانو نه اوچته کی. اغه خلق چې غوی په بیماری مبتلا دي الله دې ورته هدایت نصیب کی. اللہ دی ورتا ہدایت نصیب کی. زکہ جنت تا اللہ دے اللہ دی ٹول انسانیت تا ہدایت نصیب کی. زکہ دو خدے جنت دیر پراخہ دے دو خدے جنت کی کماو تا پکیو آبانی تنگی گینا. او کرا سر دا ٹول چینین را دنن شی مسلمانان شی نو تنگی گینا. او کرا دا ٹول خلق بار پاتی شی نو جنت کماو تا پراخی گینا چکم محسد آگا بویز منگو استاز دے نرونو منگو تا سے بدعا گوارو. دا وائرس بیماری دا او دا دا اللہ نا زمان دا لرکی دو نتیجہ دا اللہ نا منگا لریو اللہ نا دیر لری شویو معاملات مخراب دی زمان گا استاد سے آل رڈی پا دی ملکی مسلمانانو کیو مسئلہ روانا دا شاگیتا نیٹا ہوئی نیٹا دا ذکر ہم کہ دیتا خلقو دا دا نیٹی شکل دا دا سودنے و شکل دے یہ صورت کی جدا شویر ہے و منگ ورطنم دا سور کو دا نیٹو ورکو. یاد ساتی اغا نیٹی چی پا ما غزیز باندی کی گی خرسی گی اغسطلے کی گی خودی تاو گو رئی چی پا دی بانی مانا اللہ ناراض نشی اللہ ناراض نشی تو خدا نیٹا دید اغا خوی چکے خو ضرورت مند دی اغا باندی خو اور بل دی تب اور سر دا سی معاملہ کے او بے اغل دا پکار دی چی نیٹای دو میشتے کڑی چی اونیو میشتے پیسے ادا کی و دی اوینیم میشتی نیچی والا والا پا دیمو تور کول پا کار دی که بے نور کئی دی کسر معاملات مکوئی زکر تا سی غد تباکوئی داغ بچی تباکوئی. بعضی خلق لگے دی پا دی مارکیٹونو کی لگے دی سیبا یو کس لگے دی سودائی کڑی مانای پا یو لاک روپی گاڑے واغستو پا پنزوز در خرس کو اگر بیا لگے دی سیبا بل اور دیر آگے زم یار راو خیر دے غریب دے دسر تاونو کم بے دے یو لاک روپو گاڑے ورکم پا یو نیم لاک روپی باندے لگتی زجب کے واچوں اگر بے گرزی سے بکڑی گی نرنو دا ٹول اگر سیزو نے دی چھ شریعت دیتا اجازہ نور کئی نیٹا جائز دا اگر چا سر بے کے چھ اگر پا ماغا ٹیم ضرورت مندے اس کو کاروبار دے سے با پردیس خلق سر نیٹی ہو کی دیزی پر اوٹنو باندے کبابو نہ خوری شرابو نہ سکی پردی مالو نہ خوری بے اگر آزی نو دا سیزو نا مکوئی معاملات صحیح کئی معاملات صحیح کئی کاروبار صحیح کئی وائرس نشتا ایس بیماری نشتا دا نبی علیہ السلام دعا دا چی یا اللہ زما امت دا سی عذابون نا بچ کو ساتے دا نبی علیہ السلام دعا کلم نا دا رخ کی گی خان اگر دعا رشتیا دا انشاءاللہ دا با وعدہ کو انشاءاللہ کاروبار با کو دا نبی علیہ السلام پا تر خبانے او اگر چا سر نیٹے مکوی چی دا اگر دا کس دوی کچا بل ملا پا دیبانی زما پا خبر ردو کو نو اگر ملا تاویم چی ملا خودے تاو گورا تو خود جمعات پا گوڑ کے ناس تی تالا دا دی پتا نشتا بینی زما خپل شیخ او استاز مولانا محمد حسن جان المدنی نور اللہ مرقدہو اگر مبارک نہ چاہتا پوس کرے ہو چھ نیٹا سنگ دا یہ سڑے دے دیو لاکو رپو گاڑے واغستو پسلور میشت نیٹا باندے او خرس کو پاتے زر باندیا گاڑے دے اتیر زر رپو دے شیخ سبیل خیر دے کاغو پہ دا شل زر رپوی مزدوری کئی نو خیر دے داو دا جائز دے خود دی سڑی ضرورت تا بگوری دی سڑی کدا پیسی دے لس مزدوری پزے پدے شروع پزے لس کنو دا بہتر ہی ورتا جائز دے خو بہتر ندے او چی دے لکو شیخ دولا کور کدا جائز دے چل با نجوڑو زما شیخ دا خبر کرے او خبر دا سے انداز سر کرے ما خبر زی مواری خلاص کرے اللہ دے منگو تا سے ٹھول دے بیمارون او ساتی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین درود شریف اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی سیدنا و مولانا محمد و بارک و صلی و صلی علی الہ العالمین. خدایا کمی بیماری چلا غلیب دے ملکونو باندے اللہ دے ملکونو علاو تا اللہ ہدایت نصیب کی اللہ دے ایمان پا عظیم دولت کی منصر شریک کی اللہ دے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پا دولت کی منصر شریک کی. یا اللہ کہ اوی ایمان نروڑی او تاثرہ دشمنی کئی اللہ تا خپل دشمنان گرفتار کری تکوشا خپل دشمنان دے کوشا. یا اللہ مسلمانان تدی بیمارون محفوظ ساتے دعاو کی حرمین و شریفین تا زمنگ دا توبے زیدے زمنگ دا عبادت زیدے زمنگ دا رجوع زیدے اللہ دا حرمین و شریفین و حفاظتو کی. اللہ کریم خدایا اسلامی ملکو نسوم رچی دیرونو پہ اخلاص دعاو کی اللہ ٹول مسلمانان خپلو کی اللہ کاغا ز
زمونگا گوانڈین ملکونه دی، پاکستان سر لگیدلی سرحدونه دی، افغانستان دی، الله نور اسلامی ملکونه خدایا مونږ سر لگیدلی خدای دو ټولو په منځ کې د اتفاق او اتحاد الله د ورورولۍ د مینې او اخوت فضا قایمه کړي. الله دا دشمنی نه د ملکونو په منځ د مسلمانانو کې په محبت بدله کړي. الله د یو بل په خیر کې استعمال کړي. الله څومره مسلمانانو ملکونو کې چې په دې وایرس بیماران سو پراته دی، یا الله یا رب یا ارحم الراحمین، الله ټولو بیمارانو ته خدای روح صحت ور نصیب دی. الله داسې خلق به وي ربا چې د هغوی به ایس وسیله نه وي، ایس ذریعه به نه وي. الله خدای ټولو بیمارانو ته الله روح صحت ور نصیب دی. الله کریم خدایا زمونږ او د دې مسلمانانو څومره ملکونه چې دي او هغوی کې الله داسې وبا خوره ده، یو وهم دی، خلق پکې مبتلا دی. الله د مسلمانانو که زمونږ حکمرانان دي، د زمونږ لاندې طبقه ده، الله ټول په اسلام باندې په قرآن او سنت باندې ښایسته کړي. الله د ټولو ملګرو پریشانۍ ختم کړي. زمونږ دی فقیر آباد نه یو مور وه، زه پروس کال حج تللم، دلته راغله دې دروازه کې ولاړه وه، ما ته وایي مولوي صاحب ما زه خو زنانه و سر نه بلاوېږم، وایي زما سر سپین دی خو یو ارمان مې دی. نو هغې څه والۍ وې او څه ګوتمې وې هغې راوړې، ویل دا دې مدرسه کې ولګوه. هغه پرون نه بله ورځ وفات شوې ده، وصیت هم دا کړی چې جنازې له به دې راځي، خو زه بونیر کې وم، ځکه دوی چې کله موبایل کړو زه بونیر ته رسېدلی وم، 9 بجې وې تقریبا. نو عزیزانو داسې حالات دي چې مونږ سره چا تعاون کړی، نو هغه مور د دې مدرسې د طالبانو مور وه. الله کریم خدایه قبرې د جنت ته باغچونه باغچه وګرځي. الله کریم خدایه دې جامعې سره چا څومره تعاون کړی مالی او بدني، الله دواړه جهان یې ښایسته کړي. مونږ ته ملګرو به زکات راکړي، الله هغه زکات خدایه په مدرسه کې به لګېدلې، په طالب په لنګر په تنخواه، او یا الله مونږ به په تعمیر لګولې د مدرسې په تعمیر، الله دې قبول او منظور کړي. خدایه ټولو ملګرو ته حلال مال ور نصیب کړي. الله زمونږ او د ټولو دیني مدارسو حفاظت فرمایي. بله دا دعا وکړي چې ملګرو بار ملکونو نه بیگانه رابطې کړي دي، دعاګانې غوښتي، الله د ټولو شرعي حاجتونه پوره کړي. قرضداران الله د قرضونو نه خلاص کړي. الله بیمارانو ته صحت کامله عاجله ور نصیب کړي. دلته ملګرو دعاګانې غوښتي دي، الله په موبایل په ذریعه باندې یا چټونه رالېږلي، الله د دواړو جهانو په خوشحالۍ خوشحاله کړي. زمونږ یو ورور د جومات خدمت پرې کولو درکې ندیم نومېدلو دعا ورته وغواړئ، رب العالمین مغفرت یې وفرمایي، اعلی درجې نصیب کړي. زمونږ د دې مدرسې معاون خاص دا هغوی د ماما ټبر وفات شوی وه، هغې ته هم دعا وکړي. الله کریمه خدای د هغوی مغفرت وفرمایي، اعلی درجې نصیب کړي. نور څومره ملګري راغلي دا څومره چې راغلي دي دعا دپاره راغلي، یا الله د دې ټولو شرعي حاجتونه پوره کړي. دې ټولو ته الله حلال مال ور نصیب کړي. دې مدرسه کې الله د اول نه قیمت پوری چې څوک پکې تعاون کوي، کاغذ د زکات په شکل وي که د خیرات په شکل وي، خدایه یا به یو مونږ یا به نه به یو، مړه به یو مونږ، الله ته ورته بدلې ور نصیب کړي. دا مدرسه د هر قسمه فتنو نه وساتي. الله دې مدرسه کې چې کوم خلق مال لګي، الله خدایه د مدرسې مال په مدرسه کې ولګي. رومبې الله زما د فقیر مال قبول کړي، الله زما د عاجز مال قبول کړي، الله زما د فقیر مال قبول کړي، الله زما د عاجز مال قبول کړي. خدایه څومره خوند به کوي چې دا یو امی لس لګي مونږ شل او لګو، یا الله یا رب یا ارحم الراحمین. څومره مدرسو نه چې زه تلم، اے قوم تاسو گواه اوسئ، هرې مدرسې نه چې ما د دې ځنه پیغام رسولی، ما د مدرسې نه د چا پیسې نه دي راوړي. رونو یاد ساتئ، هر چېرته ځم بیان ته خپله خرچه باندې ځم، بیان ورته کوم او دعا ورته کوم او تېنه راځم. نو الله کریمه څومره مدرسو کې چې مونږ بیانات کړي، تقریر مو کړی، الله هلته مو هغوی دپاره خلقو ته سوال کړی، بلې مدرسې له خو سوال کوم چاندی ورته غوښتي. الحمدلله شرپاو کې تېره موده جناب شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب هغه ما د چاندې اعلان کړو 15 لکه روپۍ چاندا برابر شو هغې مدرسې ته. نو زما خدا عادت تېرنو ځان ته سوال نه کوم، خو چې بلې مدرسې ته لاړ شم کچکول ګرځوم داسې خلقو باندې. غرض مې دا چې یا الله دا مدرسه الله په دې کې زما مال قبول کا، زما پیسې قبول کا، زما اراده او زما دعوت قبول کا. خدای څومره ملګرو چې مونږ سره تعاون کړي، دواړه جهان یې ښایسته کړي. الحمدلله والمنه، تاسو ته زما دا زیری دی چې ستاسو مدرسه ان شاء الله ډېر ښه کار پکې روان دی، الله دې قبول او منظور کړي. خو د خدای لاک لاک شکرونه دي، مونږ باندې صرف ترخواګانې پاتې د 2 میاشتو بعد نور زمونږ ایس نشته. الحمدلله دا کوم کار چې روان دی د دې لپاره ملګري تیار ناست دي. الحمدلله الله دې زمونږ استاد مال قبول کړي، الله مو دې ارادې قبول کړي. خدایا د دې قوم ته الله قیامت کې ما
ذلیل مکه الله خدای د دوی نه زیات مال زما قبول کی الله د دوی نه زیات مال زما قبول کی الله هی کریم خدایا حلال مال الله امام ابو حنیفه رحمت الله علیه سلور سو مدرسه چلولی یا الله دا توفیق ما تمرا نصیب کی دا سعادت ما تمرا نصیب کی الله د پاکستان په هر ضلع کې خدایا لویا جامعه را نصیب کی الله د افغانستان په هر ضلع کې لویا جامعه را نصیب کی یا الله بنگلادیش کی خدایا سمر ملکونه چې دی الله په هر ملک کې الله مال مدرسې جوړول را نصیب کی د خلقو د بچو تربیت کو یا الله زمونږ د بچو تربیت تو فرمایي الله هی کریم خدایا زمونږ د ټولو پریشانی ختم کی زمونږ یو اورور هغه موبایل کړو د دوبۍ نه راغلی دعا ورته وغواړي رب العالمین هغه څه قرضونه دي پریشانۍ دي الله هی کریم ټولې پریشانی ختم کی الله نور زمونږ سمره ملګري دوستان دي او الله مونږ له دعاګانو درخواست کړو الله د ټولو د خیر دعاګانې قبول او منظورې کړي د دې حاضر جمع چې څومره شرعي حاجتونه وي الله د دې خپل عظیم مسجد رحمت للعالمین چې په دې کې کوم اعمال کېږي د قرآن کریم درس په کېږي د هغې په وسیله باندې الله د دې ټولو پریشانۍ ختم کړي آخر وخت زنګدن کې مداخلې مناسب کړي لا اله الا الله محمد رسول الله.